اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زیم امان خان افغار او نن به موږ د فیملی پلانینګ باندې خبره کوو او دې ټاپک باندې خبره کوو چې فیملی پلانینګ څه شی دی. What is family planning? Family planning څه شی دی؟ Definition کو family planning is the voluntary pre-pregnancy planning and action of people to prevent delay or achieve of pregnancy. Family planning دا د pregnancy کېدلو نه مخکې voluntary planning دی او action دی. یو فیمیل ده، یو مدر ده، هغه پریګننټ شوې نه ده، د پریګننسي نه مخکې هغه پلانینګ کوي او څه اکشنز اخلي ولنټري. دغه ته موږ څه وو؟ دغه ته موږ فیملی پلانینګ وو. د څه لپاره دا اکشن او پلانینګ کوي؟ ټو پریونټ ډیلی آر اچیو او پریګننسي. د پریګننسي د پریونشن لپاره چې پریګننسي ونشي، د پریګننسي د ډیلی لپاره، د لیټ کېدلو لپاره، آر اچیو او پریګننسي یا د پریګننسي اکوایر کولو لپاره، د پریګننسي کېدلو لپاره څه کوي؟ د فری پریګننسي پلانینګ کوي او اکشنز اخلي. دې ته موږ فیملی پلانینګ وو. د فیملی پلانینګ نه صرف زمونږ مقصد کانټراسپشن نه دی، یعنی پریګننسي کنټرول صرف نه دی. په فیملی پلانینګ کې که یو مدر غواړي چې هغه پریګننټ شي، دا هم په فیملی پلانینګ کې راځي. یو مدر غواړي چې هغه د پریګننسي په میانځ کې چې کوم سپیس دی هغه سیوا کړي، دا هم په فیملی پلانینګ کې راځي. او په فیملی پلانینګ کې دا هم راځي چې یو مدر ده هغه غواړي چې هغه پریګننټ نشي، خپله پریګننسي پریونټ کړي، دا پکې هم راځي. It is also a fundamental step to improving health outcomes for mother and children. Family planning the women او د children's د فاره د هغې چې کوم health outcomes دی، health دی، د health د بهترۍ لپاره یو بنیادي steps دی. Family planning services include counseling and education. په family planning services کې څه زموږ سره دي؟ counseling and education. د family به موږ counseling کوو، د family به موږ educations کوو. preconception care مدر چې کوم ده هغې ته موږ preconception care ورکوو. preconception care کوم care دی؟ preconception care هغه care دی چې د پریګننسي نه مخکې چې کوم کېر دی. کنسپشن چې ته ویل کېږي کله چې اوم او سپم راشي او په فلوپین ټیوبس کې د هغې پورټلایزیشن وشي، نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویل کېږي کنسپشن. پری کنسپشن کیر مین پری پریګننسي کیر. مدر ته موږ پری پریګننسي کیر ورکوو. په پری پریګننسي کیر کې چې کوم دی څه راځي؟ د مور په نیوټریشن باندې به کار کوو، د هغې په ویټ باندې به کار کوو، د هغې ایج څومره دی، سکرینینګ اینډ لیبارټري ټیسټ. بل په فیملی پلانینګ سروسز کې څه شامل؟ سکرینینګ اینډ لیبارټري ټیسټ. یو مدر ده ټیک دی، د هغې به موږ سکرینینګ کوو چې دې ته خو څه پوټینشیل ډیزیز نشته دی، ریسک خو ورته نشته دی. لیبارټري ټیسټ به کوو. یو ډیزیز دی زموږ چې کوم دی په هغه کې شک دی، هغه به د لیبارټري ډایګنوسټیک ټیسټ په ځای سره د هغې چې کوو ډایګنوسس به کوو. اینډ فیملی پلانینګ میتھډز او یو فیملی ته یو مدر ته به موږ فیملی پلانینګ میتھډز خو چې فیملی پلانینګ یو مدر کول غواړي نو هغه په کومو کومو طریقو سره فیملی پلانینګ کوي. فیملی پلانینګ میتھډز انکلوډ فیملی پلانینګ میتھډز چې کوم دي په هغې کې کوم میتھډز راځي؟ ابسټیننس دا د فیملی پلانینګ یو میتھډ دی او دا داسې میتھډ دی چې په دې کې موږ څه کوو؟ سیکس اوایډ کوو. سیکس اوایډ کوو. انسان چې کوم دی هغه علیحدګي اختیار کی، یو قسم له پریز شروع کی د انټرکورس نه. نو په دې طریقې سره فیملی پلانینګ میتھډز، فیملی پلانینګ، نیچرل فیملی پلانینګ بل چې کوم دی نیچرل فیملی پلانینګ دا هم یو ځان له طریقه ده، لاندې راځي ښه په تفصیل سره. and many approved methods of fertility control او د فرټیلیټي کنټرول کولو لپاره نور ډې approved methods دي، داسې methods دي چې هغه ورلډ وایډ اکسیپټیبل دي. هارمونل کنټراسپشن، د هارمون په ذریعه سره موږ پریګننسي څه کوو؟ د هغې پریونشن کوو. هغې ته ویل کېږي هارمونل کنټراسپشنز. کنټراسپشن څه مطلب دی؟ کنټراسپشن څه ته ویل کېږي؟ دا کانټرا مطلب څه دی؟ اپوزیټ. د کانټرا مطلب څه دی؟ اپوزیټ. او دا سپشن چې کوم دی دا د کنسپشن یو شارټ فارم دی. نو کانټرا کنسپشن، د کنسپشن اپوزیټ. کنسپشن مین پریګننسي اکوایرډ کول، کانټرا کنسپشن یا کنټراسپشن مین پریګننسي اوایډ کول. نو هارمونل کنټراسپشن د هارمون په ذریعه سره پریګننسي پریونټ کول. اینډ کنټراسپټیو سپلایز، او په کنټراسپټیو سپلایز کې شوي کنټراسپټیو مین کنسپشن چې کوم دی هغه اوایډ کول. او سپلایز په دې کې سپیشل انسټرومنټ یوز کیږي سچ از ډایافرام اینڈ انټرایوټراین ډیوایسز. دا سپیشل انسټرومنټس دي چې دا د پریګننسي د پریونشن لپاره یوز کیږي.
فیملی پلانینګ پروګرام سرویسز. اوس فیملی پلانینګ د دې لپاره یو سپیشل پروګرام دی، هغه ته موږ څه فیملی پلانینګ پروګرام ورته وایو. بیا دا فیملی پلانینګ پروګرام کم سرویسز پرې کې دي. فیملی پلانینګ پروګرام کې کم سرویسز دي، دا کمیونټي ته کم سرویسز ورکوي، فیملی ته کم سرویسز ورکوي. د فیملی پلانینګ پروګرام پرووایډز کمپریهنسیو ریپروډکټیو هیلث کیر. فیملی پلانینګ پروګرام چې کوم دی دا ریپروډکټیو هیلث کیر چې کوم دی دا کمپریهنسیو ریپروډکټیو هیلث کیر ورکوي بای پرووایډینګ سرویسز ان ایجوکیشن. مختلف قسم سرویسز ورکوي او ایجوکیشن ورکوي فیملی ته ټو پریونټ ان انټینډډ پریګننسیز، چې ان انټینډډ پریګننسي مونږه اوایډ کو هغه پریونټ کو. ان انټینډډ پریګننسي هغه پریګننسي ته وایي چې هغه یو مدر دا یو فیملی دا هغه پریګننسي نه غواړي او غیر ضروري پریګننسي چې کوم دی وشي هغه ته ویل شي هغه ته ان انټینډډ پریګننسي ورته ویل کی. بای انکریجینګ انډیویډوالز ټو میک چوایسز ریګارډینګ د سپیسینګ اینڈ نمبر اف देयर چلډرن. بیا موږ داس کار کوو چې فیملی انکریجمنٹ کو هغه ته د انکریج کو چې هغه چوایسز جوړ کړي. څه شي چوایسز جوړ کړي د سم متعلق چې یو فیملی ته څومره چلډرن پکار دي او د چلډرن او د پریګننسي په دوران کې څومره سپیس پکار دی دا فیملی سلیکټ کوي. ان انکریزینګ د انټرول بټوین برث. بیا موږ فیملی او مدر دا و چې د برث فمنس کې د دوه برث فمنس کې د انټرول سیوا کی. فیملی پلانینګ پلیز ان انټیګرل رول ان efforts to reduce mortality and morbidity. فیملی پلانینګ د مدر او د انفینټ په موربیډیټي او مارټیلیټي په کمولو کې یو اهم رول ادا کوي. مورټیلیټي ډیث د مدر ډیث ان موربیډیټي او د هغې ته ډیزیز کېدل کمپلیکیشن ډیولپ کېدل. اینڈ ټو امپروو وومن هیلث او د وومن هیلث په امپروو کولو کې هم یو اهم کردار ادا کوي. prevention of unintended pregnancy has a significant and positive impact on the physical, emotional, financial and social well-being of the parents and their children. چې کوم unintended pregnancy وي د هغې prevention چې کله وشي د family planning program په سرویسز په ذریعه سره نو هغه د parents لپاره او د children د parents او د children چې کوم د parent او children په physical په emotional په financial په social well-being باندې چې کوم دی پازیټیو اثر غورځوي. فیملی پلانینګ پروګرام سرویسز انکلود د فالوینګ. اوس په فیملی پلانینګ پروګرام سرویسز کې د لاندې سرویسز چې کوم دی انکلود دي. کم سرویسز ورکوي؟ میډیکل، ریپروډکټیو اینڈ فیملی هیستوري. میډیکل هیستوري ته واخلي، ریپروډکټیو هیستوري ته اخلي، فیملی هیستوري ته اخلي. گاینیکولوژیکل breast and testicular examination. دا څه کوي؟ گاینیکولوژیکل ایگزامینیشن کوي. گاینیکولوژیکل ایگزامینیشن چې کوم فیمیل ریپروډکټیو سیستم دی او د هغې څومره ډیزیز دي پری پریګننسي یا افټر پریګننسي چې څومره ډیزیز دي د فیمیل ریپروډکټیو سیستم یا د میل ریپروډکټیو سیستم. گاینیکولوژیکل چې کوم دی ایگزامینیشن کوي دغه breast and testicular examinations کوي چې انکلوډینګ انسټرکشن ان سیلف ایگزامینیشن او یا که میل دی فیمیل دی او هغه د breast and testicular self examination کوي نو هغې لپاره هغې ته انسټرکشن ورکوي. ډایګنوسس اینډ ټریټمنټ اف د سیکشوال ټرانسمیټډ ډیزیزز او چې کوم سیکشوال ټرانسمیټډ ډیزیز دی د هغې ډایګنوسس کوي، شناخت یې کوي او هغې ټریټمنټ بیا کوي. کانټراسپټیو سپلایز، کانټراسپټیو چې کوم انسټرومنټس دي د هغې په باره کې نالج ورته ورکوي، د هغې د یوز په باره کې هغه ورته پرووایډ کوي. fifth number medication for the treatment of various gynecological problems او د مختلف gynecological problems د treatment لپاره medication ورته provide کوي. sixth number pregnancy testing and options counselings. بل دا چې pregnancy testing په دې کې شامل دي چې pregnancy شته او که نشته، pregnancy positive ده که pregnancy negative ده، and options counseling او دا شان option counseling. voluntary female and male sterilizations. میل او اوس یو میل دی او هغه فیمیل دی، هغه سټریلایزیشن د هغې د میل او د فیمیل ولنټري سټریلایزیشن یعنی چې هغه په خپله طبع باندې وغواړي نو هغې سټریلایزیشن په دې کې شامل دی. یو میل دی هغه غواړي چې خپل ځان سټریلایز کړم، دا سرویسز په فیملی پلانینګ سرویسز کې پروګرام کې انکلوډ دي. یا یو فیمیل دی هغه خپل ځان سټریلایز کول غواړي. سټریلایزیشن مین an ability to get pregnancy for the female and inability to pregnant woman for the male. client education and counseling چې کوم client دی تاته چې کوم client رالی هغې ته به ته education ورکوي، په دې کې counseling به کې basic infertility services او په دې کې بنیادي infertility services هم شامل دي. کله چې یو woman ده هغه pregnancy
نه equality یا یو میل د فیمیل نشي پریګننټ کولای infertility د پکې bunch of دی including examination laboratory testing and referral. Referral for identified medical problems اوس یو medical problem چې کوم دی identify کو نو د هغې referral کوي هغې د هغې specialist ته یا چې کوم دی څه شته obstetrician ته او یا gynecologist ته. Objectives of family planning. اوس د family planning objectives څه شي دي goals څه شي دي که family planning موږ کوو نو موږ هغه کوم کارونه دي چې هغه موږ کول غواړو د family planning په منځ to avoid unwanted births هغه births چې هغه موږ نه غواړو هغه pregnancy چې هغه موږ نه غواړو او هغه avoid کو to bring about wanted births بچي غواړو چې بچي پیدا کړو نو دا پروسس پې وکړو to regulate the time at which birth occur in relation to the ages of the parent age regarding the age regarding to regulate the time at which births occur in relation to the ages of the parent the ages regarding the هغې متعلقه چې برث چې کوم دی هغه وشي چې د انکیس اوس فرض کړئ د فیمیل عمر چې کوم دی ډېر کم دی نو پریګننسي نه دي کېدل پکار هغې لپاره کوم چې کوم خاص ایج دی د فیمیل لپاره پکار دی چې په هغې کې هغه پریګننسي اکوایر کړي to determine the number of children in the family څومره فیملی پکار ده فیملی پلانینګ په دې باندې کار کوي چې فیملی پلانینګ څومره پکار ده ideal size of the family planning the ideal size have 2 to 3 children in the proportion of 1:1 or 1:2 for boys and girls respectively ideal family size چې کوم شي هغه فیملی تبع ideal family ویل کېږي چې باندې 2 to 3 children وي say that in the proportion of 1:1 یا چې کوم دی یو الګ وي یو جنې وي یا چې کوم دی یو الګ وي او دوه جنې وي. Some important terms in concepts reproductive organs the reproductive organs متعلق سے important terminology د هغې په باره کې خبره کوو نو male reproductive system چې کوم دی دا په کوم organs باندې مشتمل دی دا په testes باندې مشتمل دی دا په epididymis باندې مشتمل دی په vas deferens باندې مشتمل دی په seminal vesicle باندې مشتمل دی په ejaculatory duct باندې مشتمل دی دغه urethra د کې penis دی او په female reproductive system کې ovaries دي دوه ovaries دي دغه uterine یا fallopian tubes دي uterus دی د uterus درې پارت دي یو fundus دی یو body دا یو cervix دی دغه vagina دا او vulva ده. FSH information of the germ cells FSH information of the germ cells FSH follicle stimulating hormone information of the germ cells or the germ cells formation د دې په اړه کې خبره کوم The follicle stimulating hormone stimulate the seminiferous tubules of the testes to produce spermatozoa germ cells هغه cells دي په میل کې د هغې نه sperm پیدا کېږي او په فیمیل کې د هغې نه ovaries پیدا کېږي نو follicle stimulating hormone چې دا په برین کې د انټیریور پیچوټري ګلینډ نه خارجېږي دا سټیمولیټ کوي سیمینیفرس ټیبول په ټیسټس کې چې سپرمیټوزوا پیدا کړي څه پیدا کړي سپرمیټوزوا پیدا کړي سپرمیټوزون پیدا کړي د سپرمیټوزون نه بیا شي جوړېږي سپرم جوړېږي سپرمیټوزون نه شي جوړېږي بیا ته سپرم جوړېږي سیمینیفرس ټیبول چې کوم ټیسټس دي زموږ سره دا ټیسټس په لوبیول باندې مشتمل وي او په هغې لوبیول کې بیا وړوکي seminiferous tubules. The spermatozoa pass through the epididymis, deferent duct, seminal vesicle, ejaculatory duct, and the urethra to the be implanted in the female vagina during coitus. Here comes spermatozoa vi, sperm vi, the fasci, the epididymis na, the deferent duct na, ya the vas deferens na, the seminal vesicle na, the ejaculatory duct na, the urethra na. To be implanted in the female vagina during coitus is sexual intercourse د ویل کېږي هغه عمل چې په هغې کې میل د فیمیل سره ملاویږي نو د sexual intercourse په دوران کې ویجاینا ته دغه سپرمیټوزوا یا سپرم چې کوم دی هغه لاړ شي د سیمن په فارم کې spermatozoa څه ته ویل کېږي the male germ cells also known as sperms singular spermatozoon سپرمیټوزوا چې کوم دی دا جمع ده فلورر دی د سپرمیټوزون او میل جرم سیلز ته ویل کېږي چې دې ته سپرم موږ هم شو ویلی اووا چې ته ویل کېږي د فیمیل جرم سیلز also known as eggs singular ovum د اووا چې کوم دی دا جمع ده فلورر دی
د دې سنګولر چې کوم دی دا اوم دی او فیمیل جام سیل ته ویل کېږي چې دې ته موږ اګز هم شویلې semen چې ته ویل کېږي د fluid ejaculated from the urethra during coitus consists of spermatozoa viscid fluid lubricating fluid and mucus semen او سوام چې کوم دی دا ډیفرنٹ شیونه دي صحیح ده semen د ejaculation په دوران کې چې کوم فلویډز د میل د فینس نه خارجيږي سیکریټ کیږي هغه ته موږ سیمن ورته وایو څه ورته وایو دا میل کې چې کوم فلویډ دی میل کې فلویډ د فلویډ ایجاکولیټډ فرام د یوریثرا چې کوم فلویډ د یوریثرا نه یا د فینس نه سیکریټ کیږي ډیورینګ کوایټس د سیکشوال انټراکشن په دوران کې کنزیسټ اف سیمن کې چې وي په دې کې سپرمیټوزوا وي چې به کې وروره په دې کې سپرمیټوزوا وي په دې کې ویس فلویډ وي په دې کې لوبریکیټینګ فلویډ وي او په دې کې میوکس هم وي intercourse یا کوایټس دا څه تاسو ویل کېږي نو sexual connection of the male and female male او female چې کله ملاو شي د sexual intercourse وي د څه ویل شي د intercourse وي یا د sexual intercourse یا د کوایټس وي ejaculation discharge or release of the semen from penis during intercourse ejaculation چې ویل کېږي د intercourse په دوران کې د penis نه چې کوم semen release کېږي د څه ویل شي د ویل کېږي ejaculation ovulations monthly release of foam from the ovaries ovulation دا د فیمیل سره ریلیټډ دی د فیمیل د اووریز نه په منځ کې چې کله یو ایکس خارجيږي منثلی 1 ایکس خارجيږي دغه ته څه دغه پروسس ته دغه ته ovulation وایي menstruation monthly discharge from the womb menstruation دته ویل کېږي چې په میاشت کې یو ځل د فیمیل د یوټرس نه ډیسچارج کېږي بلډ ډیسچارج کېږي بلډ چې کوم دی د اندومیټریوم د شیډینګ د وجه نه هغه ته menstruation ورته ویل کېږي menstrual cycle the time period from first day of the menstruation to the next menstruation menstrual cycle چې ویل کېږي menstrual cycle چې کوم دی دا 28 days باندې مشتمل وي menstrual cycle کله په باره کې خبره کوله چې دا 28 days باندې مشتمل وي د menstruation د first days نو واخله د next menstruations د فوري چې کوم ټایم دی ته ویل کېږي menstrual cycle how does a woman become pregnant یو فیمیل د هغه څنګه pregnant کیږي څنګه حامله کیږي how does a woman become pregnant او in ovum as released each month from one of the ovaries the ovaries چې کوم دی یو ovum یا egg release کیږي فمیش کې یو ځل it enter into the fallopian tube دا چې کوم دی fallopian tube ته راشي where it waits for spermatozoa to be fertilized چرته چې دا د sperm لپاره د spermatozoa لپاره انتظار کوي چې دا په دغه ځای کې fertilize کیږي fertilization چرته کیږي چې کوم اوم دی او sperm دی په کوم ځای کې ملاويږي دا په fallopian tubes کې ملاويږي the semen is ejaculated ها فیمیل چې کوم دی په فیمیل کې د ایگ ovulation وشو او ایگ چرته رااله ایگ چې کوم دی fallopian tube ته رااله دا fallopian tube کې یو ورځ انتظار کوي د sperm لپاره the semen is ejaculated into the vagina from here the semen is ejaculated from the vagina into the vagina from here the sperms get enters into the uterus دغه male او female in case intercourse وشو نو semen چې کوم دی دا ejaculate شي په vagina کې from here the sperms get entrance into the uterus the sperm چې کوم دی د vagina نه uterus ته لاړ شي then move toward the fallopian tube یا fallopian tubes ته لاړ شي د uterus نه and get access to the womb او womb ته ورسیږي and fertilizes it او هغه fertilize کی دا هغه سره ملاوي شي then the fertilized womb slides to the uterus بیا کله fertilization چې کوم دی د fallopian tube کېږي دا هغه نه وروسته د fertilized egg چې کوم دی واپس بیا راشي چرته uterus ته راشي then the fertilized womb slides to the uterus ته راشي and is embedded in the walls of the uterus او د uterus چې کوم wall دی یو thick او well vascularized چې کوم wall دی endometrium په هغې کې embedded شي په هغې کې ننوځي او دې عمل ته ویل کېږي implantation family planning and an ideal family size family planning provides the mean of spacing of birth at a desired level of an ideal family size family planning موږ ته څه راکوي family planning موږ ته یو څو د family planning provides a means of spacing of births the births په منځ کې د دې په ذریعه planning په ذریعه سره موږ څه کوو spacing of births خو د دوه births په منځ کې space چې کوم دی پیدا کولی شو د دې په ذریعه سره at a desired level of an ideal family size the ideal family size دپاره The concept of an ideal family size varies from one community to another.
یو ideal family size داسې نشته دی چې په یو family کې به خامخا دومره children وي خو دا community to community vary کوي. But the generally accepted pattern is 2 to 3 children in the proportion of 1 to 1 is 1 to 1 or 2 to 1 for boys and girls respectively. خو چې کوم accepted pattern دی د family د size لپاره هغه داسې دی چې 2 to 3 children به وي په یو family کې او د هغې په منځ کې به خپل منځ کې یو proportion څنګه به وي 1 to 1 or 2 to 1 for boys and girls یا به یو هلک وي یو به جینۍ وي که in case دوه بچي وي په یو family کې یو به هلک وي یو به جینۍ وي 1:1 به وي او که درې وي نو بیا به 2:1 پکار دی چې دوه هلکان وي او یو د جینۍ وي. This concept is not restricted to spacing of pregnancy. This concept is not restricted to spacing of pregnancy but also includes treatment of sterility. د دې concept مطلب یوازې دا نه دی چې موږ pregnancy څه شی کو پریوینټ کو او دا دوه درې بچي پیدا کو نور نه پیدا کو بلکې د دې مقصد دا هم دی چې یو فیملی ده او د هغې فرټیلیټي مسله ده سټیریلیټي مسله ده هغه چې کوم دی فرټایل نه دي بچي نشي پیدا کولی نو پکار ده چې د هغې علاج هم وکړلی شي او دوه درې بچي پیدا کړي. Fertility as the ability and man or woman to cause conception of a child. Fertility دا ability ده هغه د میل او هم د فیمیل چې هغه د یو child conception وشي. مطلب د میل دا صلاحیت چې هغه یو فیمیل پریګننټ کی او د فیمیل یو دا صلاحیت چې هغه پریګننټ شي. Contraception measures which are contraception هغه measures هغه اقدامات چې هغه contraception دي د conception خلاف وي د pregnancy خلاف وي د pregnancy opposite وي thus preventing conception یعنی د contraception مطلب دا دی چې conception prevent کول pregnancy prevent کول are given the abbreviated name of contraception. Contraception چې کوم دی دا یو abbreviated form دی چې د contraception. Determinants of human fertility. د human fertility لپاره یا د human fertility لپاره د انسان د بچو د پیدا کولو صلاحیت determinants شي دا په چې په ځای سره موږ متعین کوو. There are different determinants of the human fertility and different factors that help to determine how many children a family tends to have and how quickly a community tends to grow. Some of these factors are biological but biology is by no means a single factor are even the most important of the determinants of the fertility. The fertility چې کوم دی یو main factor چې کوم دی دا biological factor دی او نور factor هم شته دی. یو biological factor شو دغه social religious and contraceptive practices or other determinants. Social شو religious شو او contraceptive practices چې کوم دي دا نور determinants دي that have a wider role in the limiting or increasing the size of a family چې دا د یو family size کمولی هم شي سوا کولی هم شي. اولنې biological factors the family the fertility determinants لپاره چې کوم factors باقي اولنې factors چې biological factors دي. نو the various biological factors that are determinants of the fertility are یعنی the fertility the determinations لپاره کوم biological factors چې کوم دي هغه ضروري دي. نو various biological factors د لاندې ګور age fertility declines with age. څومره چې age سوا کېږي نو هغومره د fertility او د مور د پلار او د مور د بچو د پیدا کولو صلاحیت چې کوم دی هغه کمیږي د ایج په ذریعه سره د ایج سره څومره چې ایج سوا کېږي نو شي کې کمیږي. ideal age چې کوم دی چې د 20 یا د 15 نه واخله تر د 35 years پورې یا د 40 years پورې. primary infertility or sterility دا څنګه یو فیمیل دا او هغه primary infertility ورته ده. primary infertility مطلب دا دی چې د بل څه ډیزیز د وجې نه هغه infertile شوې نه ده بلکې بنیادی مسله دا کړه چې دا انفرټیلیټي دا د انفرټیلیټي سره یا پیدا شوی دا کنجنایټل دا یا روستو خو بل څه ډیزیز د وجه نه ده اصلي and secondary infertility sub fertility یا secondary fertility دا مطلب انفرټیلیټي چې هغه د یو بل ډیزیز د وجه نه انفرټایل شوی. Social and religious factors. The social factors that are determinant of the human fertility are social factors کوم دي age at marriage د واده په وخت کې یا د میریج په دوران کې ages څومره دي عمرونه څومره دي. The mean age of marriage as teens average عمر د میریج لپاره کم دی هغه teen age دی. teen age کم دی دا تقریبا د 12 نه واخله تر د 20 پورې یا د 22 پورې دی. The average family size is larger
in developing countries than in the industrialized countries چې کوم developing countries دي نو په هغې کې family size چې کوم دی هغه غټ وي د industrialized countries نه د developed countries نه a relatively late marriage and in families where the newly married couple live apart from their parent is characterized by low birth rate. Low birth rate are relatively late marriage کله چې واده لیټ شي marriage لیټ شي and in families او داسې families where the newly married couple چېرته چې married couple چې کوم وي هغه اوسېږي د یو بل نه لرې for their parents from their parents is characterized by low birth rate نو هلته birth rate چې کوم دی کم وي لږ بچي بیا پیدا کېږي temporary separation of the married couple like څه ټایم دپاره چې کوم دی د یو بل نه جدا دي for example when the husband migrate to other countries for employment opportunities کله چې یو husband لاړ شي خپل ملک نه بل ملک ته د jobs دپاره social norms کوم دي the accepted size of a family in a community has an impact to the family size the accepted size of a family in a community په یو community کې accepted size of family څومره دی دا په family size باندې اثر غورځوي restraints to widow marriage restraints to widow marriage چې کوم کونډه ښځه وي یا widow marriage دی په هغې باندې پابندي as prevalent in some Indian communities دا په څه Indian communities کې چې کوم دی چې prevalent دی هلته ډېر نمایه دی نو دې د وجې نه هم په fertility او باندې چې کوم دی اثر غورځېږي که نه دا یو determinants دی ځکه چې ډېر ښه widows دي د هغې سره څوک واده نه کوي نو هغه به کمیږي که نه fertility به کمیږي religious taboos to the practice of contraception determine the size of the families او دا شان religious practices چې کوم دي یا religious چې کوم عقاید دي هغه هم په دې باندې اثر انداز کوي contraception and use of contraceptives contraception چې دی او د contraception دپاره چې څه یوز کېږي هغې ته contraceptives ورته ویلی کېږي د هغې یوز the third factor which affects fertility is the use of contraceptives اوس بل هغه فیکټر چې هغه fertility affect کوي په هغې کې څه دی په هغې contraceptive use دی which reduces the probability of the conception چې دا د conception امکان کموي individual and families can regulate their fertility through the use of contraceptives د contraceptives په مدد سره یو family چې کوم دی هغه خپل fertility regulate کولی